بسم الله الرحمن الرحيم. مونږ مخکې پکې نور څو ډیسیژن میکینګ سټیټمنټ چې مونږ سره مختلف ورژن دي چې اولنی پکې مونږ سره چې اف سټیټمنټ دی دا مونږ ګورو چې مونږ سره دا مطلب په کوم کوم ځای کې استعمالیږي یا دغه لاجیک ته استعمالېدو څه شی دی په کومه اکزیکیوشن په کنډیشنل سټیټمنټ کې یا په ډیسیژن میکینګ سټیټمنټ کې چې کله اف سټیټمنټ راشي د کنډیشن د ټرو کېدو په وجه باندې کوم سټیټمنټ اکزیکیوټ کیږي او د فیل فالس کېدو په وجه باندې کوم سټیټمنټ اکزیکیوټ کیږي او دا کنسپټ ګورو په پروګرامینګ اگزامپل سره کلیئر کوو. مونږ شی وکړلو یو پروګرام هم سٹور کړو هیډر فایل دی همیشه لپاره. تاسو ته زه د ریکارډینګ به سټاپ کړم او دلته ته په بورډ باندې ہاں فار ایگزامپل دل تم پاول نہیں کی لکھلی چھ منگ سر بچو شی پہ ہر پروگرام کی دخ سٹارٹ پہ ہیڈر فائل نہ لائبریری نہیں دا ولنا مو سر چھ شی دا مو سر لائبریری یا ہیڈر فائلز دی فی الحال مو چون کی کوڈ ٹول دی سی لینگویج استعمال کرے زکا پکی مو سی پلس پلس ہیڈر فائل نہ یوز کرے کا زو وانم چھ مطلب دا سی لینگویج کوڈ ز ریپلیس کم پسی پلس پلس باندے یا دوڑا یوز کم نو دل تہ یوا لائبریری چھ کوم دا سی پلس پلس ولا دا پکی واش بہ بتا سر سی پلس پلس کوڈ گین کارن کی دا اوس مونږ سره دا نور چې کوم شی نه مونږ لیکلي دا ګلوبل ویریبل کانسټنٹ ویریبل فنکشن ډیکلریشن یا ډیفینیشن دا فی الحال په دغه کې نشته ځکه چې دلته مونږ لیکلي چې دا آپشنل دی یا به وي یا به نه وي خو دا کوم کمپلسری پارت دا به مستی مین فنکشن مونږ سره چې دا مونږ سره کمپلسری الډی مو لیکلی اے مین فنکشن مونږ سره درې قسمه سیګنیچر دی دا اوس مونږ سره یو ورژن دی دغه سیګنیچر ګوره فنکشن کله مونږ فنکشن لاړو فی الحال تاسو په دغه لیول باندې چې شی یاد وساتو چې هر یو فنکشن مونږ سره یو سیګنیچر لري. سیګنیچر څه شی دا کوم قسم ډیټا اخلي کوم قسم ډیټا باندې چې کله کلکولیټ کی ریزلټ چې کوم لگا کلکولیټډ ریزلټ یا کوم کار چې وکی فنکشن دی وکړ د پر استعمالیږي دا به آیا ریزلټ ریټرن کوي که نه به ریټرن کوي که ریټرن کوي د کوم ټایپ ریزلټ به ریټرن کوي د بیسک ډیټا ټایپ ریټرن کوي که آبجیکټ به ریټرن کوي آبجیکټ فی الحال تاسو نه ویلیا چې مخکې لوډ شو به مرته کلیئر شي چې مونږ صرف یو سنگل ویلیو ان د فارم اف ډیټا ټایپ چې کومې مونږ سره انټیجر فلوټ کریکټر دا نه شو ریټرن کولی بلکې مونږ یو کمپلیټ آبجیکټ هم ریټرن کولی شو خو آب مخکې راشي نو که دلته دغه سیګنیچر ته مونږ وکسو ریټرن ټایپ ته دغه څه شی دی بیسک ډیټا ټایپ ته دغه مونږ ریټرن ټایپ یو څه مطلب کله چې دا فنکشن اوس دغه ډیفینیشن پارت چې کوم دی کله چې دا ټرمینیټ شي نو دا به څه شی کې په ټرمینیشن دا لاسټ بریکټ چې په کوم ځای کې دغه کلوزنګ بریکټ ته یغ نه مخکې به تول څه شی لیکي ریټرن یو انټیجر نمبر به لیکي انټیجر زیرو مونږ لیکو ریټرن زیرو لیکو او زیرو مونږ سره څه شی دی دا مونږ سره یو انټیجر نمبر دی څه لیکو ځکه چې دا کمپایلر دا کوم دا کرنل دی آپریټنګ سیستم اغله دا میسج ورکوي چې دغه سٹارټ بریکټ نه واخله تر د لاسټ بریکټ پرې داسې یو لاین رانغی چې ابنارملی د پروګرام ټرمینیټ کړو دا سر ته په خیر سره ورسېدو دا میسج ورکوي آپریټنګ سیستم لا اوس فار ایگزامپل دلته که تو دا درې ورژن کې استعمالېدای شي ګوره دویم ورژن یې څه شی چې ته ولیکې وایډ مین او دلته څه شی وکړي فار ایگزامپل په دغه شکل کې دا ممکن دی خو دا که په دغه سافټویر کې په دغه ایډیټر کې تو دا ورژن ولیکلو نو په دغه باندې به توله څه شی کوي دا به توله ایرر کوي واجه یې څه ده ځکه چې دغه ایډیټر کې دغه فنکشن چې کومه فنکشنلټي ده دا نه ایډ شوی خو دغه لپاره ټربو سی او ټول دی آی انسټال که پغ باندې وک سپا کې به دا توله ایرر نه کوي ای دغه نه علاوه دریم ورژن چې شه اوندا سیم فنکشن که فار ایگزامپل زی ریټرن ټایپ ونه لیکم بای ډیفالت دا به اوندا وایډ وی چې شیم ما ریټرن کوا او دلته په انټرنل چې کوم بریکټ دی یا پیرامیټر لیست دی په پیرامیټر لیست کې مونږ شی ورکړو وایډ ورکړو نو یو فارم مونږ سره نام دی دا درې قسمه ورژن مونږ سره بچی شي کې استعمالیږي از ا مین فنکشن استعمالیږي بیا مونږ دلته څلورم نمبر کې پنځم کدا مین فنکشن چې کومه باډي دا دام لیکلي دام کمپلسری ده دا مین فنکشن باډي ماډل تر ته بریکټ وخت چې دغه بریکټ په مانس کې نه ته به یو خپل لاجیک پکې یوز کې نو ا لاجیک مونږ شي کړای ویریبل ډیکلریشن ان کړای بیا ډاینامیکلی ا ډیکلریشن چې کوم ویریبل د مونږ وکړو هغه مونږ انیشلایزیشن کړای بیا پکې دلته مونږ څه ارتمیټیک آپریشن وکړو بیا ور سره اسائنمنت آپریشن هم وکړلو ځکه چې په لیفټ سایډ باندې مونږ سره څه کیږي اسائنمنت کیږي په رایټ سایډ کوم ایکسپریشن دی په دغه کې یو ارتمیټیک آپریشن یوزینګ ماډل سپریټر کیږي خا دغه فار ایگزامپل دا آپریشن وشولو کلم ماډل سپریټر چې کوم پرسنټ دی دا مونږ سره څه ریټرن کوي دغه نه څه راځي دا مونږ سره کلکولیټ کوي ریمایندر که فار ایگزامپل ته یو داسې نمبر ورکړو چې ا ایکولی ډیوایډ کیږي په زیرو په ټو باندې نو هغه به ریمایندر زیرو راځي چې زیرو راځي اټ مین چې دا اوډ نه دا ایون دی که زیرو نو مثلا نه ست شو نو شو دس شو ته تیرا شو پندرا شولو چې یو نه څه شی پاتې کیږي نو آب مونږ سره څه شی یا به مونږ سره اوډ نمبر وي
اوس دلته مونږ څه شي اصل کې دا کوم د برنای سټیټمنټ چې مونږ کوم ایکسپلین کړلی مونږ مین فوکس په دغه باندې نه دی مونږ اصل کې ګورو ډیسیژن میکنګ ډیسیژن میکنګ دلته اوس مونږ سره دوه قسمه چا اپرچونیټي یا دوه قسمه مونږ سره چانسز شته چې یا به پرایم وي یا به مونږ سره یا به اولډ وي یا به ایون وي نو اولډ ایون اوس په دو لاین کې یو لاین به ایگزیکیوټ کوي یا به د اولډ والا لاین ایگزیکیوټ کوي یا به د ایون والا یغ لپاره مونږ څه شی استعمال کړو دا ایف چې کوم سټیټمنټ دی دا ایف سټیټمنټ مونږ یوز کړلو اوس په ایف سټیټمنټ کې مونږ څه یوز کړی دلته پکې مونږ یوز کړلو کمپیریزن آپریټر ډبل ایکول په کمپیریزن آپریټر چې مونږ ورته ریلیشنل آپریټر هم یو په دغه باندې مونږ څه وکړلو فار ایگزامپل چې کله دلته د ماډولس آپریټر باندې دا نمبر پر رن ټایم باندې ما ویر کړله وای خسته او دغه ډیوایډ شولو په ټو باندې که ریمایندر کې څه شی راغلو خو به په ریمایندر کې واچوي کنه زیرو به پکې واچوي اوس اولنی سټیټمنټ ایف والا کوم دی که فار ایگزامپل مونږ سره دا ایکولی ډیوایډ شوله او ریمایندر کې شی راغلو دا به ټرو وي چې ټرو وي نو تا سره به میسج شیر کی چې تا سره دا کوم نمبر چې دی دا نمبر سره څه دا نمبر بیرته هم خی چې دا نمبر دی او دا سره ایون دی که فار ایگزامپل دوه اپرچون مونږ اوندا ګوره بیا د څه یوز کړلو ناٹ ایکول ریلیشنل آپریټر مونږ یوز کړلو کمپیریزن د پاره که ریمایندر کې چې کومه ویلیو ده دا ناٹ ایکول ٹو زیرو یا به ایکول ٹو زیرو یا به ناٹ ایکول ٹو زیرو ای ما دلته څه کړو ما نیسټ ایف یوز کړلو ډبل ټایم ایف مې یوز کړو دا په ایف ایلز باندې کیږي خو ما په دواړه په ایف باندې وکړلو که فار ایگزامپل دا ناٹ ایکول ٹو زیرو وي نو مونږ سره به څه شوي دا به اولډ وي ګورو کمپایل کوو رن کوو چې مونږ سره د دغه ریزلټ شیر درومي فار ایگزامپل دا ما رن کړلو ایرن نه بعد لیټس په فرسٹ ټایم باندې زه ولا یو اوډ نمبر کم نائن مو ولا ویر کړلو انټر م کړلو نو دلته هغه نمبر ولیکلو چې نائن اور سره مخې ته ولیکلو چې دا شی اوډ دی بیا یې زه ایگزیکیوټ کوم زه ولا شی کوم زه ولا یو ایون نمبر کوم فار ایگزامپل 120 ولا ما ویر کړلو انټر م کړلو 120 از ایون اوس دا دوا سټیټمنټ یو کوم وکوسو مونږ سره دا چې شی لاین بای لاین سټیټمنټ مطلب یو لاین پسې بل لاین ایگزیکیوټ کیږي خو په دغه لاین بای لاین کې یو پوینټ راغلو چې په هغه پوینټ باندې یو ډیسټینیشن ته مطلب اینډ د دغه پروګرام ته دوا پات تللي په هغه دوو کې به یو پات سلیکشن کی یوزینګ چې شی دغه ډیسیژن میکنګ سټیټمنټ چې مونږ ورته ایف سټیټمنټ یو په ایف سټیټمنټ باندې نو دا مونږ سره یو ایگزامپل شولو چې ایف سټیټمنټ باندې ته څه شی کړای شي په ملټیپل پات کې یا په ملټیپل سټیټمنټ کې یو سپیسیفک سټیټمنټ یا یو بلاک آف سټیټمنټ ګوره بلاک آف سټیټمنټ نه مو څه مطلب دی چې فار ایگزامپل که زه دا وکسم دا خو مو سره سنگل سټیټمنټ دی بلاک آف سټیټمنټ چې کله تو په دغه بریکټ کې انکلوز کړلو اټ مین چې په دغه کې نه ته دغه کې ملټیپل سټیټمنټ لیکلی شي څه مطلب ملټیپل سټیټمنټ لیکلی شي مطلب په دغه باندې دلته انټرنلی ته څه آپریشن کړای شي هغه آپریشن نه بعد څه نوی کار کړای شي فی الحال مونږ صرف دغه بلاک سلیکشن ګورو چې هغه کوډ سلیکشن ګورو چې کوم سلیکشن کوډ کیږي د کمپیریزن نه بعد نو مثال په تور دغه یو بلاک شو په دغه بریکټ کې مونږ سره څه دا بل بلاک شولو نو په کمپیریزن آپریټر یوزینګ ایف باندې مونږ شی کړای شو یو سپیسیفک پات سلیکشن کړای شو د ایگزیکیوشن آف پروګرام لپاره دیر ته کلیئر شولو همون سره نیکسټ اونداغه سی او نیکسټ ایگزامپل ګورو فار ایگزامپل ما څه وکړلو درې نمبرز ما واخستل ډاینامیکلی ما پاپولیټ کړل او په هغه درې نمبر کې زه څه ګورم زه ډیسیژن میکنګ کم څه مطلب ډیسیژن میکنګ کم په رن ټایم باندې رینډم ډیزا نمبر ویل کم په دوه کې لارج کومه نمبر دی هغه زه کلکولیټ کم یوزینګ ډیسیژن میکنګ په ایف سټیټمنټ باندې کم ګوره فار ایگزامپل ما هیډر فایل شو مین فنکشن شو ویریبل ډیکلریشن شو بیا ډاینامیک انیشلایزیشن شولو بیا ما په کمنټس کې ته لیکلی چې فاینډینګ لارجسٹ ویلیو مطلب د لارجسٹ ویلیو د فاینډ کېدو کوډینګ دغه ځنه سٹارټ شولو خدغه کې مونږ څه وکړلو مونږ چې کومه اولنۍ ویلیو دا چې په ا کې پرتا ده مونږ کنسیډر کړ چې دا ټولو نه غاټه ده بیا مونږ څه وکړله دغه نه بعد اوس درې ویلیو یې کنه او مونږ په سٹارټ کې وګڼل چې ا کې غاټه ویلیو ده اوس به دا ا کمپیر کې د غنورو سره که مطلب د دغه نغټه وي خو ویلی به په دغه کې واچوي کنه اوندا ای به تاسو سره لارجس شي اوس په کوډ کې وکسو لیټس چې دلته مونږ شی وکړلو لارجس کې مونږ انیشلایزیشن وکړلو د ای د ویلی نه لارجس مطلب په ای کې چې هر ویلی ته انټر کړي د لارجس ته خو دا اوس یو ویلی نه په درې ویلی کې مونږ کمپیریزن کوچ کومه پکې غټه ده د غنورو سره بوس کمپیریزن وکي یوزینګ ایف سټیټمنټ فار ایگزامپل دلته مونږ سره چې شی بی په بی کې یو ویلی مونږ انټر کړي که په بی کې ویلی ګریټر وی د ای نه دلته لارجس کې ای ده نو چې شی وکړه لارجس ته ویلیو اساین کړه بی والا په ا کې چې کومه ویلیو و اوبه چې شي کې و رائډ بشي په بی باندې که بیا موږ سره چې شي اوس خو دوی ویلیو ټیک تو کمپیریزن وشولو دریم هم پاتې دی سی نو دلته بچ شي کې اف سی کدا ویلیو ګریټر وی چې شي نه لارجس نه نو چې شي وکا
او دا به تاسو سره مونږ وکړو په تیر سټیټمنټ کې چې الته به سره ایگزیکیوشن کیږي که دا کنډیشن سره ټرو شولو. فار ایگزامپل دلته مونږ سره چې کمیسوال په تور په دوزه کې کنډیشن فالس شولو نو بیا به ډایریکټ تاسو سره چې وشي لارجسټ چکومه ویل یو لارجسټ پر سره ا کې بیر سره پرینټ شي او دوزه کې مونږ چې وکړو که فار ایگزامپل د ا نه بی ګریټر وینو بی او سی سره کمپیر کا چې بی او سی سره کمپیر کې کمیسوال په تور باندې سی ګریټر و دا بینه نو په دوزه کې به مونږ په لارجسټ کې چې شی ورشه او سی نو دا کمپلیټ بلاک مونږ سره چې شولو ڈیسیژن میکنگ پکې مونږ وکړو په ایف سټیټمنټ باندې د چشې لپاره د لارجسټ ویلیو د فاینډ کېدلو لپاره بیا مونږ چشې وکړو درې وړه ویلیو پرنټ کړلې ا بی سی میموري لوکیشن نه په خپل سینټیکس سره مطلب په فارمیټ سپیسیفایر پرسن ڈی سره ځکه چې انټیجر ویلیو دی او بیا چې کومه لارجسټ ویلیو د امونږ پرنټ کړله په هماغه فارمیټ چې کومه انټیجر مطلب دا ویلیو پرنټ کړه په کوم فارمیټ کې فارمیټ سپیسیفایر ورته مونږ لیکلی دی په انټیجر کې د کوم ځای نه پرنټ کا یو میموري لوکیشن نه چې لیبل په لارجسټ لګېدلی یو ویلیو پرنټ کا چې اے مونږ سره فار ایگزامپل انټیجر دا د کوم ځای نه د میموري لوکیشن نه چې اے لیبل په لګېدلی یو میموري لوکیشن نه ویلیو پرنټ کا انټیجر د کوم ځای نه چې لیبل په بی لګېدلی او داسې د سی لوکیشن نه ویلیو پرنټ کا ګوره دلته مونږ سره فارمیټ وښیي چې ویلیو چې زه په ډسپلی پرنټ کوم په کوم شکل او صورت کې بي دا به په انټیجر کې وي یې کوم ځای نه به دا ویلیو زه راخلم د ریم کې یو سپیسیفک لوکیشن نه هغه لوکیشن به ما ته څه پته لګېږي په باندې ما د ایکسس کېدو دپاره لیبل لګالی د اے نه د بی نه د سی نه دا مونږ سره میموري کې لوکیشن دي او مونږ سره داسې چې یونیک لوکیشن دي مطلب دا چې په یو ټیم کې په یو لوک میموري کې یا په یو ریم کې ته دوه اے ویریبل نه شي جوړالی کنی دلته صرف تاسو کتلی بم تاسو یې هغه دپاره یې تسلی دپاره زه څه شی کوم زه یو ویریبل بلم دوزه کې فار ایگزامپل په کوم اے باندې زی پاپولیټ کوم نه خو زه ګورم چې دا مال د اجازت راکوي که نه ګوره کله ما وایي چې یونیک میموري لوکیشن وید لیبل اے اوس په یو لیبل باندې خو یو ځای کېدای شي دوه خو نه شي کېدی ګورو چې دلته دا یې پیژني دا اګنور کوي او که دا نه سي دا غلطي ګڼي دلته یې څه وکړلو چې دا خو آلریډي ډیکلیئر شوی دی ری ډیکلریشن آف انټیجر وید لیبل اے دا یې نه دی الاؤډ نو په مونږ مطلب دا چې یونیکنس ردرومي په سیم اوس هم دا فار ایگزامپل هم دا اے ده زه چې شی کوم دغه نه زه کیپیټل اے جوړم اوس مال اے او کیپیټل اے دا مونږ سره کې سینسیټیو دا اوس ډفرنټ لوکیشن شولو نو دا به تاله به په دا باندې ایرر نه ایر کوي اسې تاسو تسلی دپاره زه یې کمپایل کوم ایرر ته ووتو په چش ځکه چې ډفرنټ شول مونږ سره لوکیشن کې ډفرنټ راغلو مثال په تور باندې ګوره کمپیوټر لیب دی اوس یو کمپیوټر لیب خو په یو اداره کې خو ملټیپل هم راتلی شي دا ملټیپل راوتلو دپاره مونږ ورسره 1 2 3 4 ولیکو نو ټیک تو چې کمپیوټر لیب شو خو دغه 1 2 3 دا یونیکنس ریپرزینټ کوي یا ایډینټیفای کوي اوس فار ایگزامپل دا ما کمپایل کړلو زه چې کوم زی رن کوم رن م کړلو دلته ما فار ایگزامپل په ریورس آرډر کې زه پرنټ کوم ما 9 ویر کړلو بیا ما پکې فار ایگزامپل 8 ویر کړلو بیا ما پکې شی کو 7 ویر کړو اوس مونږ ته پونداسې په سترګو پته لګي چې 9 چې شی دا کیپیټل دی خو ګورو چې آیا د کمپیوټر پروګرامینګ لاجیک کې دا کار کیږي که نه کیږي انټر م کړلو درې وړه ویلیو یې پرنټ کړلې چې اے 9 دی بی 8 دی او سی یې کوم ځای نه یې پرنټ کړي دا مونږ په میموري کې په یو سپیسیفک لوکیشن دا انټیجر ټایپ ویلیو اچالی وي او بیا پکې لارجسټ کلکولیټ کړو چې لارجسټ مونږ سره چې دا 9 دی فار ایگزامپل زه دا بیا رن کوم زه دا چې کوم دا پر لیکم فار ایگزامپل ما ویر کړلو 10 شولو 13 شولو او 15 شولو اوس لاست ویلیو سی کیپیټل شوا نو ګورو چې دا چې کی ویلیو پرنټ کړل یو لارجسټ ویلیو موږ سره پکې چې لارجسټ ویلیو پکې 15 ده نو مطلب دا چې په کوم پیټرن کې مت ویر کې کوم ویلیو ویر کې په دغه اف سټیټمنټ باندې بیرته ما و خیج د تاسو سره لارجسټ ټول ریزلټ مې ته و خی ور سره ور سره کمپیریزن نه کوم لارجسټ ویلیو راغلی نو ام سره و خی نو دا موږ سره چې شو یو بل اگزامپل شولو چې د اف په ترو باندې اوس دلته موږ ملټیپل اف سټیټمنټ یوز کړی دي د چې شي لپاره د خپل ریزلټ ته کلکولیشن لپاره خی دغه نه بعد موږ سره چې فار ایگزامپل زه ګورم چې دلته ما وخت ما په ډبل اف باندې کړی او ما سیم پروګرام دی خو ما اوس چې باندې وکړو ما په اف ایلز باندې وکړو دا یو بل لاجیک دی چې مطلب دا کته یې چې زه نیسټډ اف یا ډبل اف یوز نه کوم ی دغه په ځای باندې آیا مونږ سره یو بل سټرکچر شته دی چې همدا سیم کار وکړي بالکل شته دی هغه کوم دی هغه ته مونږ سی اف ایل سټیټمنټ ورته یو دی او مونږ سره لاجیکل سټیټمنټ دی چې مونږ سره کمپیریزن کې د ډیسیژن میکینګ کې مونږ له هیلپ راکوي او ما دا اولنی کوډ سیم ټو سیم دی ګوره ما میگزیمم کوډ سیم د چشي لپاره ساتلی چې تاسو په دغه کوډ کې کنفیوز نه شو مونږ چې په کوم شي باندې فوکس دی چې تاسو صرف فوکس په ځای باندې پاتې شي چې په ځای کې کنسپټ کلیئر شي
که خیال وکړو زه په هر کې انټیجر انټیجر دا که زه فلوټ کوم که دا ډبل کوم که کریکټر کوم دا به سیم ریزلټ ورکوي. تاسو بیا په خولي یو ټکی پکې چینج کوو په ملټیپل ویریبل باندې کتای شو. خو دلته مونږ اصل کې دا بره پورشن د پروګرام فوکس باندې نه دی، ځکه چې کوم ځای کې ورته ما کمنټس لیکلي مونږ مین فوکس په څه شي باندې دی چې مونږ د ډیسیژن میکنګ دپاره چې د مختلف سټیټمنټ استعمالیږي دغه ورکینګ وګورو چې دا څرنګه کار کوي. فار ایگزامپل دو زه پر یو دا ریمایندر آپریټر دی، مطلب تاسو سره به یو ریمایندر کوو خو هغه ویلی به په دغه ریمایندر کې واچوي که نه و نو دا به پکې به زیرو واچوي. اوس دلته مونږ په ایف کې ورکړو وخت ته مونږ ډبل ټایم څه شی کړی و کمپیریزن کړی و، یو پیره ایف باندې بیا په بیا ایف باندې، یو پیره په ډبل ایکول باندې بیا په ناٹ ایکول باندې. دلته اوس مونږ یو پیره کمپیریزن وکړلو چې که دا د ډبل ایکول ټو زیرو وي نو ایون نمبر دی او هغه نمبر پرنټ کا. دلته مونږ بیا کمپیریزن نه کوو، مونږ ته بس ډایرکټ پته ولګېده چې آډ نه دی ایون نه دی خو آډ شولو. نو په ایلس کې مطلب دا چې ته هماغه ډبل ایف والا کار دی چې ته فار ایگزامپل په دوزو کې چې کوم نمبر سره دی هغه نمبر مونږ سره څه شی دی هغه سره آډ دی. کمپایل مکړلو کمپایل نه بعد ګورو چې دا مونږ سره فار ایگزامپل ریزلټ شی ورکوي. لیټ چې ما والا ورکړو ټریپل ون مو والا ورکړو ګورو چې شی پکې ټریپل ون یې چې آډ دی. اوس فار ایگزامپل دا ما شی کړلو بیا ما رن کړلو ایرن کېدو نه بعد ګورم چې ما والا بیا څه ریزلټ وکوي. فار ایگزامپل ما ولا ورکړو ډبل ون ټو اگیاره نه ما بارہ کړو ایک سو اگیاره ایک سو بارہ. اوس سره مونږ سره اینی ایون او ایونی آڈ نمبر چې ورکو نو یوزنګ په دغه اف ایلز باندې تا ته به وښیي چې دا تا سره کوم ټایپ نمبر دی. خیدانه اصل کې ګوره مخکې مونږ سره مختلف بلاک په اگزیکیوشن کې دغه لوپس خپل رولز دي. لوپس شول د ډیسیژن میکنګ سټیټمنټ شو اف ایلز. نو که په دغه کې تاسو مطلب د کنفیوژن ان کلیئر نه شو په دغه کې به بیا په هغه های لیول پروګرامینګ نه زیات په تاسو ته په دغه بیسک پروګرامینګ کې تاسو ته به پرابلم وي. نو دغې وجه نه کوشش وکړو چې په کوم ځای کې هم څوک نه پوهېږي کوډ رانه په ډیلی بیس باندې ریکارډنګ اخلو ګوري چې په کوم ځای کې ورته مسله وي په کار دی چې سبا کلاس نه مخکې وایي چېرې دغه کوډ باندې پرون ایکسپلین شوی و خو ما دماغ په ونه رسېدل بیا لږ ایکسپلین کا زه بیرته بیا ایکسپلین کوم. ځکه چې ضروري نه چې تاسو بس په فرسټ ټایم باندې چې څه درته ما وویل ابا ون ټو ون به ما پسې زده کېږي. ځکه په کلاس کې مکس سټوډنټ وي هر قسم کسانم وي میکزیمم کېدای شي چې داسې هم وي چې هغو ته اول نه دا شی کلیئر وي خو میکزیمم کېدای شي داسې وي چې انجینیرنګ یا داسې د بل فیلډ نه راغلی وي میډیکل نه راغلی وي خو ایډیشنل مینس یې ورسره ویلی وي نو وخت ته آلریډي میتھمیټکس یې نه وي ویلی او بیا یې مطلب ایډیشنل مینس کې په دیکو یې پاس کړی وي نو وخت ته پرابلم وي په دغه پروګرام. خصوصا ګوره مونږ سره په پریکټیکل فیلډ کې چې څومره په کمپیوټر کې دي هغو ته دا نان چې کوم مطلب د میتھمیټکس نان فیلډ دي ای دغه سایډ نه راغلي نو هغو ته پکې لږ ډېر پرابلمز وي. نو کوشش کو چې چاته پکې کوم قسم مسلم وي دا کې ته شرم خبره نشته پښتنه پکې کو زه بیرته کلیئر کوم. خو اوس فار ایگزامپل مونږ سره اوس په څه شي باندې په لوپس باندې او په څه شي په لوپ سره سره مونږ پکې څه شی استعمال کړی دی مونږ پکې لاجیکل اینڈ او لاجیکل آر آپریټر استعمال کړي چې څومره کوډ تیریږي مونږ به پکې لږ لږ څه کو کمپلیکسټي به پکې راولو. اوس مونږ سره یو ایر دی چې مونږ ورته لیپ ایر یی. اوس مونږ ته که زه تاسو ته وایم چې 2020 د لیپ ایر دی که لیپ ایر نه یې اول خو دا چې دلته ما په منټس په د کمنټس کې ورته لیکلی هم دي چې لیپس ایر څه شي ته یی. لیپس ایر مونږ هغه ایر ته یی اوس موبایل راخستل او کتل خو آسان دي خو په پروګرام باندې دا کلکولیټ کال دا لږه سخت کار دی. او اصل کې چې دا تی په موبایل کې ګورې مې دغه پسې په بیک سایډ باندې کوډنګ شوی چې د تو په موبایل کې اتوماتیک د کلینډر هر کال هغه جنریټ کیږي په اخ کوډ باندې پکې دا چل شي. لیپ ایر هغه ایر ته مونږ یو چې مونږ سره پکې وریځي څومره یي 366 نارملي 365 مونږ سره وریځي یي. اوس 366 په یو وریځې په زیاتوالي په وجه باندې راځي. نو که مونږ وکوسو فروري مونږ سره یو داسې میاشتو چې نارملي مونږ سره 28 خو کله کله دا څه شی شي دی مونږ سره 29 هم شي. په کوم کال کې چې 29 وا اوس په کلینډر کې تاسو وکسو ما ته وایي زه دلته ورکام چې دلته څه کی چې په کوم کې 29 وا بیرته وخی دا لیپ ایر دی چې اوس په کلینډر کې پروګرام ته موږ ویلی نه دي هارد کوډینګ خو نه دی بلکې سافټ کوډینګ ډاینامیک کوډینګ دی چې کوم د ورکړو په تاسو وخی چې دا لیپ ایر دی که لیپ ایر نه دی. نو لیپ ایر د پوره موږ شی کړی په ماډولس آپریټر باندې موږ څلور ریمایندر کلکولیټ کړي. فار ایگزامپل ګوره موږ سره که فار ایگزامپل څه شی وي لاندې پر د کوم ایف سټیټمنټ دی په ایف سټیټمنټ کې دلته چې کله مونږ د لیپ ایئر ماډولس فور واخلو مطلب په فور یې ډیوایډ کړو دغه نه به یا زیرو راسي یا به نان زیرو یا ویلی به راسي چې څه شی راشي یا به په څه شي کې واچل شي په دغه ریمایندر فور کې. دا ریمایندر فور له ما آر فور سره ورکړي چې لږ چې میننګ فولي مطلب دا چې دا ایئر مونږ په فور باندې ډیوایډ کړی دغه نه بعد هم د ماډولس د ریمایندر کلکولیټ کړی دی.
بیا موږ سره بل څه دی دا ایر ایر خو به ون ټایم ته انټر کی د دغه به ماډولس په سو سره واخلي د دغه نه به موږ څه ویلي روشي یا به زیرو یا به نان زیرو وي که زیرو وي که نان زیرو وي دا به په د ریمایندر چې کوم د سو د ډیویژن د وجه نه راغلی په دغه کې به سټور شي داسې موږ سره چې دا کوم ایر د دغه به ریمایندر واخلي په چشي باندې په 400 باندې او چې کومه ویلیو ته راشي یا به زیرو یا به نان زیرو یا به موږ سره په چشي کې سټور شي دا به په د آر 400 کې اوس دا کل دا خو ټیک شو موږ د فور ریمایندر ویلیو د درې ریمایندر ویلیو په ماډلس آپریټر باندې به کلکولیټ کړو اوس په موږ ته پته څه لګېږي چې دا لیپ دی که نه دی هغه دپاره یو کنډیشن دی آ کنډیشن دلته موږ په ایپ سټیټمنټ کې دننه ویر کړلو دا موږ په ایپ سټیټمنټ کې څه شی ویر کړلو اول هم ولیکلو چې کله موږ یو ایر په څه شي باندې په فور باندې ډیوایډ کړو او ریمایندر یې موږ سره زیرو راشي نو دا یو نښه علامه ده څه شي چې دا به لیپ ایر وي خو دا پوره نه ده مخکې پسې نور هم شته دی اینڈ مطلب دا چې دا او دا به مست په دواړه به ټرو وي چې دواړه ټرو شي نو بیا به یې تاسو سره څه شی وي هغه ایر بیر سره لیپ وي دویم کې څه شی دی چې کله موږ آر یا موږ یو ایر په څه شي باندې په سو باندې ډیوایډ کړو او یغ نه ریمایندر ناټ ایکول ټو زیرو راشي ګوره ضروري نه ده چې تاسو سره به یو کال په څه شي باندې په ایون نمبر باندې ډیوایډ شي نو هغه نه به تاسو سره څه شی راسي ریمایندر بیر سره هغه ریمایندر به زیرو راسي ممکنه چې زیرو رانه شي اوس موږ سره آر چې کله موږ دا ایر موږ په سو باندې ډیوایډ کړلو که ریمایندر ای ناٹ ایکول ٹو زیرو یو کې زیرو په فور کې زیرو شو او په دغه کې ناٹ مطلب دا دواړه خو مست دي که دا دواړه وو نو میگزیمم موږ سره دا څه شی شولو بلکې دا شولو د تاسو سره لیپ ایر دی ور سره په آر کې او بل شی هم شته که دا وو پسې نور هم ښه شو که فار اگزامپل تاسو سره څه شی وو یو ایر تو په 400 باندې ډیوایډ کړلو او تاسو سره ریمایندر زیرو راغلو نو دا به مې تاسو سره څه شی وي لیپ ایر بیر سره وي اوس دا کنډیشن د دوه چیکینګ او دغه په بیس باندې به تاسو سره څه راسي دلته کا مطلب 1 وو او که دلته 1 وو تاسو سره به څه شی وي دا بیر سره لیپ ایر وي ځکه چې په آرس ګوره په دغه سایډ باندې فار اگزامپل دا ولنای چې کوم اینڈ آپریټر پکې موږ یوز کړی که مثال په تور په دغه کې یو ناټ شولو مطلب زیرو شوم دغه یو خبره ده چې ممکنه چې دی تاسو سره لیپ ایر نه وي خو دلته زیرو شو په دبل سیډ باندې تاسو سره ون شو نو دا به لیپ ایر وي دوه کنډیشن موږ سره څه شي دپاره وي د لیپ ایر د کلکولیشن دپاره یو په اینډ باندې موږ کلکولیټ کوو یو کې ډایریکټ مطلب ریمایندر دی په 400 باندې که زیرو وو او دا شولو اوس دا سیم کېدای شي چې یو کوم فار اگزامپل یو ایر دی په دغه سیډ باندې هم دا کنډیشن ټرو شو ون شو او چې د آر په دغه کوم په رایټ سایډ باندې دی دا کنډیشن هم دواړه ټرو ټرو شولو نو په آر کې که یو ټرو وي که دواړه ټرو وي موږ سره ریزلټ ټرو وي نو دا به تاسو سره څه شی دا به سره لیپ ایر وي دلته به تاسو سره ولیکي چې دا کوم ایر تو چې انټر کړی دا ایر لیپ ایر دی ورسره ورسره که مثال په تور دا فالس شولو که دا سټیټمنټ کې دام فالز وو دام فالز وو دواړه فالز وو نو بیا به تاسو سره څه شی دا ایل سټیټمنټ په اگزیکیوټ کیږي او په دغه باندې بیا سره پرنټ شي چې دا څه شی لیپ ایر نه دی فار اگزامپل دا مو رن کړلو ایرن نه بعد زه فار اگزامپل ورکم 1999 ما ته نشته پته چې دی که نه تاسو بیا په خپل موبایل کې په سمارټ فون کې په کلینډر کې وکسو انټر مکړو چې دا لیپ ایر نه دی دغه کنډیشن په بیس باندې فار اگزامپل زه دا بیا اگزیکیوټ کوم زه پکې ورکام لیټس چې 2022 موږ ګورو چې د 2022 دا خو مونږ 29 نه وکړ 28 وا نو په کور ده چې دام ناټ لیپ ایر دام ناټ لیپ ایر شولو فار اگزامپل زه چې کوم اگزیکیوټ کوم زه ورکام لیټس چې 2020 ورکام ګورم 2020 شې 2020 لیپ ایر ده کلکول کوم که خپل موبایل کې کلندر کې چکو ډیر روستو پسې ما سو 20 لاړ شه او فروری وخت چې فروری 29 من تا کنه دا به وی نو مطلب دا چې په کلندر کې کوم ټایم نه چې ټایم د کوم موږ سره دا عام چې استعمالیږي دا وکه چې کوم کال کې مو 29 وي اوبه تاسو سره دا کمپیوټر دا پروګرام چې شي کلکولیټ کوي چې دا لیپ ایر دی او کنه نو دا یو سیمپل پروګرام دی چې موږ په چشي باندې وکړلو په اف ایل سټیټمنټ یوزینګ لوجیکل اینڈ آپریٹر اور سرا اور سرا ریلیشنل آپریٹر درے قسم آپریٹر پہ کیمونگ یوز کرل لوجیکل آپریٹر ریلیشنل آپریٹر اور سرا اور سرا ایف سٹیٹ میں یوز کرل دخ پہ کمپوزیشن کی مونگا یور ڈیسیجن میکنگ وہ کرلو چی یور کالم ایڈنٹیفائی کرل چو دا لیپ تے ہو کا لیپ نہ ہے ادھر نہ بات فار اگزامپل مونگ چھے وہ کرلو کورا مو وقت چھے کرے ہو اندا فار اگزامپل اوما اس آ مو پہ چشی پہ ایف ایلز مانے کرے ہو دا مونگ سرا پہ دا سے شکل کنگ کی دیشی چھے پہ نیسٹیٹ ایف باندے تا ہوا کی پہ نیسٹیٹ اف باندې سرنګ کیږي او پن فار اگزامپل اف ته پن اف کې د نه اوف اف الس نیسټډ اف الس فار اگزامپل کوم وو کو مونږ شو وکړو اف هم وکړو اف نه بعد مونږ نیسټډ اف وکړو نیسټډ مطلب دا چې دا اف سره ملټیپل ټایم ریپیټ شي یا
یا مونکشی وقتو اف ایلس هم وقتو اف ایلس اس کا مثال پا طور بانے پا دا اف ایلس کی دا ایتو سردان نیسٹر شورو مدا ملٹیپل ٹائپ اف کے ننا چکم فور ایزامپل دا کنڈیشن کے ننا زیو بل اف ایلس استعمال کم و دا با مونک سرنگ استعمال اون و دا مونک سر پت دختا اصل کی دا کم سٹرکچر چی پا دا پروگرام کی مونیوز کرده ہے دا چش دا نیسٹر اف ایلس تے مطلب دا چھ پیو اف کی ننا انٹرنلی تے یوبل اف ایل سٹیٹمنٹ یوز کی نو دا سے قسم سٹیٹمنٹ مون سرنگ اس کو یوز کو فار ایگزامپل گورا دل تم اوما دا سیم پروگرام دے چھ مون یو لارجسٹ ویلیو پ ملٹیپل ویلیو کی کیلکولیٹ کو یا فائنڈ کو دل تم اس تا وقت خوب مون چھ اوکڑ انیشلائزیشن وکڑلو اس فل ہل مون وکڑلو چھ چھ فار ایگزامپل کدا کنڈیشن ٹرو وی نو تو سر بچ چھ دا بلاک پر سر ایگزیکیوٹ کی کدا کنڈیشن اس پ دا انٹرنل چکم اف ایلس کی ننا پدغ اف کی چکم ننا اف ایلس بل بلاک تے دا بہ ایل تے ایگزیکیوٹ کی چ کلا دا کنڈیشن ٹرو شی کدا کنڈیشن ٹرو نہ شو ڈائریکٹ پ ایلس لرت یو سی گورو کنڈیشن کی مون شے لگا لے چ کا اے گریٹر وی دے بینا کا گریٹر وی دے بینا نو دا ننا چکم کوڈ دے دا کوڈ ایگزیکیوٹ کا کا فار ایگزامپل تو چھ ویر کڑی بی ویل یو گریٹر ویر کڑی اے نا نو دا کوڈ بنے ایگزیکیوٹ کی تو سر برواتی دل تو اس پ دوڑو کی بین ز مین ویل تا ویل کم نو بیا بیر تا کلیئر شی فار ایگزامپل مون سرا چھ اوکڑو بی ویل یو مون گریٹر کڑا اے نا دل تا براشی چھ دل تا روشی اس تا اینا خو گریٹر شو زکا دل تا کوڈ رو غلائے اس پی کمپیریزن یوا ویلیو پاتی شو سی پاتی شو سی سر وکی کد سی نا گریٹر وی دا بی نو بس سشے وکا پا بی چکم لارجسٹ ویلیو دا پا لارجسٹ انیشلائزیشن وکا ای بینا کنی تشے وکا انیشلائزیشن وکا دا سینا اس پر ایزامپل کنی مونگ سر چشے وی دا اے ویلیو گریٹر وی دا چشینا دا بینا مثال په تور باندې مونږ چې ورکړه دس هم ورکړه نو هم ورکړه اټم ورکړه دا درې ویلیو مونږ ورکړلې کنډیشن کې چې شایي چې دا اے او دا بی ویلیو کمپیر کا کدا اے ویلیو گریټر وی نه کوډ ایگزیکیوټ کا اے کې دس تا او په بی کې مونږ سره نو دا کنډیشن ټرو شو نه لاړو چې نه لاړلو نو اف اے از گریټر دین سی په سی کې چې شایي اټته او په دغه کې دسته نو دواړه دان ترش ولو نو په لارجس کې چې واچوا اے واچوا او کوډ بیر سره ټرمینیټ شي کمی سون په تور باندې د اے نه سی گریټر وو که سی گریټر نو سی کې چې واچوا ته په سی کې ګوره دل تیر ته زه په بورډ باندې کوم کوډ په دوزه کې ور سره لیکم یا به ټرمینیټ شي ګوره مو فار ایگزامپل چې نو دری ویلی نو ورته اے نه مو ورته د 10 بی نه مو ورته د فار ایگزامپل 9 او سی نه مو ورته د ریسټ 11 داس مختلف ورژن کې دی وکسو فار ایگزامپل دا مو داسې ورته لا نو اسی نما ویل کله اٹس اس دیتا ګورو فار ایگزامپل اول انا سټیټمنټ چې موږ سره چکم دی دیتا چې شې اے گریټر دین بی نو اے کې چې شې دسته دغه کې شې نای نه دا نای شولو ټرو شولو چې ټرو شولو د کوډ به دیتا وران نه وځي اس دیتا کمپیریزن وکړو اے کې چې شې اے کې دا فار ایگزامپل اے دا موږ سره دی دا او پسې کې موږ سره چې ایلې وندا کا اے گریټر وی چې شینا د سینا اے کې نای نه دا موږ سره چې شې ایلې وندا غلط شولو چې غلط شو دا کور باندې ایگزیکیوټ کیږي دیتا بروشي دا جس کی بیتو سره چې شی وروشي په دا جس کی بیت سره وروشي دی ون دی ون دا جس ته کړه اوس فور ایگزامپل کړه بل کوډ ته موږ کوس په سایت کې جو سره مونږ کړه فور ایگزامپل کوم موږ کوس اندا سټیټمنټ دی چې دا موږ سره 10 گریټر دی د شی نه راځي نه ټرو شو نه نه دا کوډ دا ورو اوس دا اے کې کوم ویډیو 10 دا او کمپیر کړه سی سره په دغ کې چې شی 10 تا او دا موږ کړه 8 کنډیشن ټرو شو ورو چې ټرو شو ورو نو په دا جس کې چې وچا وا په دا جس کې وچا وا 10 10 نیم سره اړ دی دا جس ته فور ایگزامپل دا کیس ولټا فور ایگزامپل موږ شی او کړو په بی کې مو وچا لا 10 په اے کې مو وچا لا 9 او فور ایگزامپل په سی کې مو وچا لا 11 دا سی یو میکس مو جوړ کړو زه دا کوډ لا لاندې را کوزیګم په دا لاندې کوډ کې دا وخم ګوره دې ته موږ سره اوس یمون سره هغه اولنۍ کنډیشن خو فال شو نو ځکه چې اګه خو اے نه گریټر د بی نه نو کوډ په دلته ایلس نه براوشي اوس په ایلس کې مونږ چې ګورو چې کا فور ایگزامپل په بی کې چې کومه ویلی دا 10 دا گریټر دا چې شي نه دا کې مونږ سره 11 دا چې شي نه 11 دا فال شو ولو چې فال شو ایلس نه راوښه په ایلس کې چې وته وا په لارجس کې چې کومه ویلی په لارجس کې 11 دا مونږ کا وکسو دې ته مونږ سره 11 دا لارجس ویلی دا او دا یو سټیټمنټ په بدل کې سره ټرو وینو په دا طریقه باندې مونږ چې کړی شو یوزینګ نیسټډ اف ایلس مونږ د ډیسیژن میکینګ سټیټمنټ ایگزیکیوټ کولای شو یو سپیسیفیک سټیټمنټ مونږ سلیکشن کړی شو اوس دا څومره کیسز چې مونږ ولیکل دا به یو دوا به کې په ایگزیکیوشن کې وکسو چې سافټویر دا سیستم یې څرنګه کی فار ایگزامپل دا مو چې کړلو رن مکړلو رن نه بعد مونږ ویلی غولي فار ایگزامپل مو 11 ویر کړلا بیا مو ولا ویر کړل 12 مو ویر کړل بیا مو ولا لیټ چې 10 ویر کړلا میکس مدا سیم مو ویر کړلو انټر مکړلو ویلی را ته پرینټ کړی چې ا کې دا په بی کې دا او لارجسټ ویلی مونږ سره چې
پوندا کې لارجست ویلیو 12 دا والډي 12 موږ سره لارجست دا فار ایگزامپل زی بیا رن کوم په بیا رن کې مو پر یور سارډر کې ورکړو فار ایگزامپل 11 مو ورکړو 12 مو ورکړو او بیا مچ شی ورکړو بیا مو 13 ورکړو 13 مو ورکړو نو 13 موږ سره فار ایگزامپل زت شی کوم اولنې چې کوم ویلیو دا مو غټه ورکړه 15 مو ورکړه بیا مو ولا 14 ورکړه بیا مو 13 اوس فرست ویلیو موږ سره غټه شو نو دلته درې وړه ویلیو پرن کې چکو کوم لارجست ویډیو لارجست ویډیو پرنٹ کړم مطلب چې کوم سټیټمنٹ هم پکې تا هر قسم چینجز وکړي ډاینامیکلی چې کوم ویډیو ګریټر وي اب تاسو سره په چشي باندې په دغه نیکسټ اف ایلز باندې کلکولیټ کیږي تاسو سره به پرنٹ کیږي خې دغه نه بعد مونږ شي کړای دی فار ایگزامپل نیکسټ اف او په اف کې بیا نه اف ایلز دغه څه قسمه سټیټمنٹ به مونږ سره یوز کوو د کنډیشنل سټیټمنٹ د پورا یو خو موږ چې وکړلو ا باندې موږ ګریټر ویلیو فایند کړل دا اوس یو بل اگزامپل دی په دغه باندې موږ شي کلکولیټ کوو فار ایگزامپل درې ویلیو دی مو پرنټ ټایم باندې واخستې یا یو نمبر دی مثال په تور باندې مو پرنټ ټایم باندې واخستو اوس یو نمبر کله هر ټایپ فل هل مو انټیجر ټایپ کړی دی نو دا انټیجر ټایپ ته پورا درې قسمه پاسیبلیټی یا به تاسو سره چې شی پازیټیو یا به سره نیگیټیو یا به نیگیټیو وي دغه نه علاوه بل پاسیبلیټی نشته اوس په چشي باندې په دغه نیکسټ اف ایل سټیټمنٹ باندې موږ دا فایند اوټ کوو چې دا کومه ویلیو چې انټر شوې ده نو دا موږ سره کوم قسم انټر شوې ده فار ایگزامپل ویلیو پر ان ټایم باندې موږ ولا ورکړه دلته موږ شی وکړلو اف ایل سټیټمنٹ ته خو په اف کې نه نه موږ چې کوم فار ایگزامپل کدا کوډ ایگزیکیوټ دا ټرو شو دا کنډیشن نه نه بلوټ شي نه نه بیا کمپیریزن وکي لیټ چې دلته موږ سره نمبر ورکړلو هغه نمبر اوس زیر ته دلته فار ایگزامپل په بورډ باندې بیا ډرای رن کوم نو کې بتاو ست شي شي لګ بیر تا کلیئر شي یو نمبر تو ورکړلو دا نمبر چې شي دا لیس دین ار ایکول ټو چې شي 0 دی چې لیس دین ار ایکول ټو 0 دی نو تاسو سره بچی شي دا بلاک پر سره ایگزیکیوټ کیږي دا ګوره یو نمبر چې دا 0 نه کم شي یا ایسوال ایکول شي چې کم شي خو پوسیبل دی چې نیگیټیو وي یا که ایکول شي نو ممکن دی چې 0 وي اوس دا کې خو بیا دوی خبرې راغلي چې نیگیټیو دی او که چې کم دی خو دوی خبرې یا به نیگیټیو یا به 0 وي نو انټرنلی موږ شي کړای کله نمبر فار ایگزامپل ګریټر دین چې شي لیس دین 0 وي نو دا به موږ سره چې شي نیگیټیو نمبر به وي کني دا به چې شي دا به موږ سره 0 وي که دا کنډیشن فال شو دا ولنای کنډیشن نو دا نه نه کوډ به تاسو سره نه ایگزیکیوټ کیږي ای تاسو سره به دا کوډ ایگزیکیوټ شي او چې کوم نمبر تاسو ور کړی یغه نمبر به تاسو سره چې شي کی اب یې سره پرینټ کی چې دا ویډیو مثال په تور باندې ګوره دې ته تاسو ډرای نه نو چې دغه کوم څه مطلب دی فار ایگزامپل ګوره چې ته کلام یو نمبر ور کې د دې قسمه پوسیبلیټی چې په دوه کې به یو وي فار ایگزامپل نمبر کې دا مو شورت ان ولې کړو دا کې ممکن دی چې دس وی ماینس دس وی فار ایگزامپل او زیرو وی اول په دا کې زګورو دا فار ایگزامپل دا نمبر موږ سره دس شي نو دلته چې شو دا دس شو نو ګریټر ار ایکول ټو زیرو فالس شو نو چې فالس شو نو د تو سره د ډایرکټ تر او دا د سټیټ من چې کوم دی دا به سره نه ایگزیکټ کیږي دلته د سره پرینټ کې دا نمبر مثال په تو دس او سره ویل چې دا پازیټیو نمبر دی که مثال په تور باندې موږ سره دا کیس وی چې دا کیس وی نو دلته اوس موږ چې سره شې دا نمبر لیس دین ار ایکول ټو زیرو وی اوس څه شې دا نمبر کې ماینس 10 دی لیس دی که هی کول نه لیس کوی چې لیس دی نو دا به چې انټرنل بروشي اوس دا زه کی ګوري فار ایگزامپل په دغه کې نه نه انټرنل چې کوم کنډیشن چې کې کیږي چې په دغه ان کې چې کوم ویډیو دا په زیرو نه خو باندې وی کم په بنې زیرو نه کم دی کنه نه کیږي دی چې دا زیرو نه کم نه دی ته په تاسو سره پرینټ دي چې دا څه نه کیږي دی دا کنډیشن فانس شو دی ته ایل سټیټمنټ دی اره ایل سټیټمنټ به سره ولې کی چې دا نمبر چې دا زیرو دی په لاس سټیټمنټ کې موږ ګورو فار ایگزامپل دی موږ سره چې شه نمبر دا لیس دین ار ایکول ټو زیرو دی اوس کوم موږ کو سو ټیک کو چې لیس خو نه یو ایکول فور زیرو لیس دین ار ایکول ټو زیرو ته دا شو لو انټرنلی بیا کې چې ان چې کوم دی فار ایگزامپل دا نمبر زیرو دا لیس دین زیرو دی کنډیشن فانس شو تو سره چې فانس شو نو دا نه باید چې تر اوسه دا به تو سره پرینټ کیږي دا نمبر تو سره چې ان سره به راشي دا په سیټمنټ به سره نه یې پیلسی به سره پرینټ کیږي دا نمبر تو سره چې دا زیرو دی نو دا ملټیپل سټایل سره موږ چې کړای شو دا اف او ان سټیټمنټ موږ ایگزیکیوټ کړای شو ا دغه نه بعد فار ایگزامپل ک په نیکست پروګرام کې اول به رن کو بیا به دا نیکست پروګرام ایکسپلین کو فار ایگزامپل دا مو رن کړلو زه ولا والا نه چې ور کم یو نیگیټیو ویل ور کم ماینس 10 ور کم انټر مکړلو ماینس 10 ایش یو نیگیټیو نمبر دی فار ایگزامپل دلته ولا زه چې ور کم مو بیا رن کړلو دغه زه ور کم لیټ چې مو 10 ور کړلو انټر مکړلو 10 یو پوزیشن یو پوزیټیو نمبر دی فار ایگزامپل دلته ولا زه چې دا پوسیبিলিটি ده نه علاوه خو بل شي نه شي کړی زیرو مو ور کړلو نمبر یې چې زیرو دی کته غوړ چې دا زیرو د پرینټم شي پرینټ کې کني دلته چې وکړه تی بیرته ختم کړه دلته مو شي کړی دی
تاسره بسيره دا مسج ير کی چې دا تاسره چشه نمبر 0 دی خو فار ایگزامپل مونږ ک نیکس پروگرام لاړ شو په دغه کې مونږ اوندا کار په چشي باندې کړی دا ما پروگرام دی کدا بل دی دا په نیسټ افیلز باندې شوای دی ګوره مونږ یو نمبر واخستو پرنټ ټایم باندې ما خبره ده چې یا به تاسو سره پازیټیو وي یا بیر سره نیگیټیو وي یا بیر سره زیرو وي دا اوس مونږ سره یو نوی ورژن دی چې په دا طریقه باندې هم یوزنګ اف ایل سټیټمنټ دی چې شی کړی شي اولنی کنډیشن مونږ سره څه شی دی دلته فار ایگزامپل یا به افس ایگزیکیوټ کیږي که افس فال شو نو تاسو سره به څه شی ایگزیکیوټ کیږي ایلس اف که دام فال شو نو په لاسټ کې به تاسو سره څه شی ایگزیکیوټ کیږي ایلس په یو ټیم کې به په دغه ټول سټیټمنټ کې تاسو سره یو سټیټمنټ ایگزیکیوټ کیږي اوس فار ایگزامپل تو یو پال پازیټیو نمبر ورکړه چې هر شی دا ورکړو کنډیشن به ټرو شي چې ټرو شي نو تاسو سره به دا سټیټمنټ ایگزیکیوټ شي د بهر دا اف ایلس او ایل سټیټمنټ دا به سره بای پاس شي او دغه نه بعد فار ایگزامپل که تو ولا چې شی ورکړلو تو یو نیگیټیو نمبر ورکړو نو دا کنډیشن به فالس شي چې فالس شي نو دا لاین چې دا په سیکوم دی دا به نه ایگزیکیوټ کیږي دا به زه شی کم دا به زه دلته راولم چې لګیر ته کلیئر شي اصل کې دا ایډنټیشن دا په خپل باندې دا سافټویر کې چې کله پکې کوډینګ کې او که تاسو کنفیوز کیږئ نو په دا طریقه کې فار ایگزامپل که دا کنډیشن ټرو نو دا لاین بیر سره ایگزیکیوټ شي دا لاندې چې کوم ایلس او اف ایلس دي دا به اگنور کی که فار ایگزامپل دا فالز نو دا به ټیسټینګ به د کنډیشن وکی که دا ټرو شو نو دا به ایگزیکیوټ کی که دا دواړه فالز شو نو په لاسټ کې بس کنډیشن ټیسټینګ نشته دی هغه ویلی به تاسو سره یا به پازیټیو یا به نیگیټیو وي چې نه پازیټیو وي نه نیگیټیو وي نو اټومیټیک اچ شش ولا ا زیرو شو نو تاسو سره به زیرو شي نو په دغه پروګرام باندې مونږ په دغه باندې کتای شو فار ایگزامپل مو کمپایل کړلو ځکه چې په سټرکچر کې لږ ډیر چینجز مخکې وروسته مراوستل دا پکې راشي مو یو نمبر انټر کړلو فار ایگزامپل مو لیټ چې ماینس 1 انټر کړلو انټر م کړلو دای چې نیگیټیو دی همداسې نور ملټیپل ویلیو ورکم تاسو ته به پرنټ کوي چې دا کومه یو ویلیو ده فار ایگزامپل دا نیکسټ مونږ وکړلو په دغه کې مونږ شی کړی دی خدا پرن ټایم باندې کته وغواړې چې تا چې کوم نمبر انټر کړو ډیسیمل نمبر ډیسیمل نمبر مونږ شي ته یو چې 0 نه تر 9 پورې ال نمبر سیستم به تاسو ویلی په فنډامنټل کې هغه نمبر چې کومې مونږ سره د 0 نه تر 9 پورې اخته مونږ ډیسیمل نمبر یو ځکه چې 10 ډیجټ دي پکې اوس پرن ټایم باندې ته کوم ډیجټ هم ورکې چې تو ته په انګلیش کې ولیکي چې دا ډیجټ ته انټر کړی دی که د 9 د 10 ډیجټ نه علاوه د 0 نه تر 9 پورې دغه نه هټ کړ د بل شی ورکړلو چې میسج لیر کې چې دا تو څه ورکړو ان ویلډ ډیجټ ته ورکړلو فار ایگزامپل اول به کمپایل ورن کو بیا بیرته وخوم دلته کوډ کې چې مونږ شی کړی دی مو رن کړلو فار ایگزامپل مو 9 یا 8 مو 8 ورکړلو 8 مکړلو دا ویلي کړلو چې دا څه شی دا 8 ته فار ایگزامپل دلته مو شی ورکړلو دلته زه یو نیگیټیو ویلیو ورکم نیگیټیو ویلیو مونږ نارملی په ډیجټ کې نه اخلو دغه مو چې ټو ماینس 9 ورکړه ځکه چې ډیسیمل نمبر کې پازیټیو 0 نه تر 9 پورې ویلو وي دا مې ورکړه انټر مکړلو په انټر باندې ولیکلو چې دا یو ډیسیمل نمبر نه دی فار ایگزامپل زه ولا شی ورکم یو بل ویلیو ورکم زه ولا ورکم لیټس چې ما ولا 1 ورکړه یا ولا مثال په تور 0 ولا ورکم انټر مکړلو دا چې څه شی دی 0 دی نو چې کوم قسم ویلیو ورکې نو تو ته به وښایي چې دا مثال په تور کا نمبرز وو اوس تو پرن ټایم باندې یو ویریبل د ډیکلیئر کړلو دا ډاینامیکلی پرن ټایم ته خو یو ویریبل د په یو نمبر د پرن نه چکه رن ټایم باندې به مختلف د 0 نه تر 9 پورې ویلیو ورکې تو ته به وښایي چې دا کوم یو نمبر دی تو نه ویلیو د واخسته په یو میموري لوکیشن کې چې لیبل په نمبر لګیدل پخ کې د سٹور کړله اوس په دې ته په کمپیریزن باندې چې شي کې په نیسټ اف ایلز باندې کا په دغه نمبر کې تو 0 انټر کړی نو پرنټ کچ دا 0 دی کا 1 دی انټر کړی په ایلز کې دا چې شي کا پرنټ کچ 1 دی کا 2 دی انټر کړی نو 2 تاسو په سچا چا په لاست کې مونږ سره ایل سټیټمنټ دی په ایلز کې مونږ شی لیکلای چې دا ډیسیمل سټیټمنټ ته نه انټر کړی نو دا مونږ سره په چشي باندې په نیسټ اف ایل سټیټمنټ باندې تاسو شی کړای شو مطلب دا چې په ایل سټیټمنټ کې ته نیسټډ ملټیپل ټایم ایل اف سټیټمنټ هم یوز کولای شي ګوره موږ سره سټرکچر د اف ته په اف کې نه نه ایلس اف ته درې قسمه سټیټمنټ دي اف ایلس اف الف کدا ټرو وا نو دا دوا به نه ایگزیکیوټ کیږي کدا نه و ټرو نو دا کې به دا به ایگزیکیوټ کیږي کدا نه و ټرو لاست په تاسو سره ایگزیکیوټ کیږي اوس په دغه نه چې کوم پارت ته دا نیسټډ دا ایلس اف دا ایلس اف د ملټیپل ټایم هم ایگزیکیوټ کیږي لیکلای شي لکه څنګه موږ په دغه پروګرام کې لیکلی دي ی دغه نه علاوه فار ایگزامپل که مونږ وکوسو مونږ سره یو سټیټمنټ دی چې هغه مونږ سویچ یې سویچ سټیټمنټ نو دا ته په چې شي باندې کړای شي دا ته په سویچ سټیټمنټ باندې کړای شي فار ایگزامپل پرن ټایم باندې مو یو نمبر ورکړلو
او په دغه نمبر کې مو چې ورکړلو اني نمبر د 0 نه واخله تر چې شي پورې 9 پورې او دلته به موږ سره په دغه سویچ کې به دا وکتل شي. ربانی فار ایگزامپل سویچ اول خدا چې د سویچ په سټرکچر باندې ځان پوه کو سویچ څه شي کیږي. سویچ دلته موږ سره په پیرامیټر لیست کې شي خلی یو کانسټنٹ ویلیو اخلي. اوس په زه تاسو ته په کانسټنٹ نه په سترنګ باندې په کار وکم خو تاسو به یو شی به کلیئر شي. ګوره موږ سره تاسو کې دی شي په فنډامنټل کې ویلي چې موږ سره کانسټنٹ څوک اسمونه دي. فار ایگزامپل موږ دا کانسټنٹ یو ټرمینالوجي استعمالوم دا کانسټنٹ کې موږ سره موږ په فنډامنټل کې چې نیومیریک کانسټنٹ خو دا فار ایگزامپل 0 نه واخله تر 9 پورې تر اني نمبر ویل کې دا نیومیریک کانسټنٹ وو. دا نه بعد موږ یو چې کریکټر کانسټنٹ تاسو کې دی شي چې دا شای ویل کریکټر کانسټنٹ موږ شي دی کریکټر کانسټنٹ کله چې سنگل کریکټر ته پچې شي ویل کې دا سنگل کریکټر اني کریکټر فار ایگزامپل مو دا سی ویل کړو دا سی مو ویل کړو یا می سول پتور مو نه مو شي ویل کړو دا سی مو ویل کړو دا کوم له مو سره چې شي خو لري دا کریکټر خو دغه ته موږ سی دغه ته موږ کریکټر کانسټنٹ کړو اون دا سی ته پته نه لګیږي چې دا مطلب کریکټر کانسټنٹ په څه شی دا موږ سره خو نورمالي اېدر نه هټ کړ دریم نمبر شای موږ سره چې شي موږ سره سترنګ کانسټنٹ دا سترنګ کانسټنٹ شي وی سترنګ کانسټنٹ چې کله ته فار ایگزامپل په دا پرنټ میس دو د ګزیو کمپلیټ میس ویل کم فار ایگزامپل مو ودی کلو هیلو ورډ اوس دا هیلو ورډ سترنګ نه بلکې دا یو کانسټنٹ دی. څه مطلب کانسټنٹ ک دوا کروڑ په دې پروګرام نن کې هیلو ورډ به هیلو ورډ ځکه ورته ځکه کانسټنٹ یم نو دغه موږ داسې کیسه مکانسټر د دې دغه موږ سترنګ کانسټنټ یو فینال کوشش کوم چې دا بورډ کانسټنټ ته پروګرامي کې دی وخه چې دا کانسټنټ ته څه بنیاد باندې ګوره سويچ سويچ سټېټمنټ چې په پیرامیټر کې څه شي خلی دا خبره سره ځین کې وسوته چې دا په کانسټنټ باندې کور کې چې کانسټنټ نه وي دا به نه خلی هغه شای. اوس فار ایگزامپل دا پلس ماینس ملټیپلیکیشن دا ما په انورټډ کوما کې ویلي کله کدا کانسټنټ وي خو کار به وکی کني کار به نه کی. اوس فار ایگزامپل دلته موږ اولنای چې کوم نیومیریک کانسټنٹ دی په نیومیریک کانسټنٹ باندې دا ګورو نیومیریک کانسټنٹ موږ چې شیخ موږ کوټیشن اخ سره نه لیکو مده په بریکټو کومو دوه شینو کې نه بندو ا بای ډیفالت بس کانسټنٹ وی. ګوره موږ فار ایگزامپل پروګرام رن کړلو پر ان ټایم کې د 0 نه 9 پر یو نمبر موږ ویر کړلو نو دلته کیسز دی په سویچ سټېټمنټ کې چې شی په سویچ سټېټمنټ کې په کیس کې بدلته دا سره چې شی یوز کیږي یو کانسټنٹ ویلیو بیر سره را درومي. اول دا چې ګوره دوزه کې دا کانسټنٹ ویلیو اخلي دویمه دا چې دوزه کې چې دا کمپیریزن کې دا کیس ایگزیکیوشن کې دا په کانسټنٹ ویلیو باندې کې او زیرو موږ سره نیومیریک کانسټنٹ ته ونی موږ سره نیومیریک کانسټنٹ ته کمی سوال په تور باندې درې قسمه شینه پکې دي یو پیرامیټر لیست کې یو کانسټنٹ ویلیو اخلي یو سپیسیفیک کیس پی ایگزیکیوټ کیږي او کوم کیس ایگزیکیوټ شو هغه نه بعد به موږ سره دغه بریکټ چې کوم لګیدل دا سټارټینګ او اینډینګ بریک ای دغه نه بهر وتلو پر موږ څه استعمالو موږ بریک سټیټمنټ استعمالو دا موږ سره اصل کې دغه لاین چې کوم ایگزیکیوشن دی دغه کنټرول دغه بلاک نه بهر وباسي. فار ایگزامپل یو نمبر اني نمبر مو انټر کړلو اب یو نمبر وی د 0 نه تر 9 پورې کنو نو په ډیفالت کې موږ سره لګه مثال په تور نورو کې موږ ایل سټېټمنټ لیکو په سويچ کې موږ شي لیکو دلته موږ کی ورډ ډیفالت لیکو مطلب دا کدا یو شیم نو نو بیا بچ شي دا به ډیسیمل نمبر نه وي اوسې ګورو کمپایل کوي وی ایگزیکیوټ کوي چې دا څه کوم قسم کار کی. فار ایگزامپل په دغه کې چې کوم لاست ولا آپشن دی نه 9 ولا زست شی ویر کم 9 دا مو شی وکړلو پر ان ټایم باندې مو 9 ویر کړلو دا پروګرام به ایکسپلین کوم ریکارډینګ خو کیږي په دغه کې تاسو به بیا په دغه کې بي وینئ نو اسیم اوس بجلی پاته نه لګيږي دلته مو فار ایگزامپل 9 ویر کړلو 9 مو شی وکړلو ویر مکړلو انټر مپس یو والو په سویچ کې چې دا کوم فار ایگزامپل دا نمبر دی په نمبر کې چې راغلو 9 راغلو اوس دا 9 ولا چې کومه ویلیو دغه کې و کانسټنٹ ویلیو یا به 0 یا به 1 یا به 2 یا به اخرنی کې 9 ني اخرنی سره کې سره میچ شو 9 سره چې 9 سره میچ شولو نو ماته پرینټ کړو چې ته 9 پریس کړې که په دوه کې یو قسم نمبر هم مو پرینټ نکړو فار ایگزامپل زه چې ور کوم زه ولا ماینس 9 ور کوم په ماینس 9 کې مو دا ایگزیکیوټ کړلو کوډ به تاسو الریډی چې کله دا ویډیو وکسو پاکي به مو 9 انټر کړلو نو دوه کې او قسم سره میچ ونه خړو دا کانسټنٹ نو مو سره په لاست کې چې کله فار ایگزامپل دا یوم نوی نو ډیفالت سټېټمنټ ته په ډیفالت کې دا راغلو چې ناټ ا ډیسیمل ډیجټ دا یو ډیسیمل ډیجټ نه دی نو په دا طریقه باندې موږ چې کړای شو یوزینګ دغه کیسز او سويچ سټېټمنټ موږ عمره سیم کار په دغه باندې کړای شو.